slice full upgrade of mana. Slicing. خان صحیح دابا شهیر سو شو خان راغلی دلتا برا شه گورا سلائسنگ مانی خوب بوش وی سلائس مین پارٹس که دی وائد کول لگو اس پختو که بدر دزی دو بیم دینا چه لگو اس تو مینگ بوده آقای دزی سلائسو نکی جدا جدا پیسو نکی دیفرنٹ پیسی زی فرنٹی بیکی شاد دی اخوائی دی اخوائی آردو کی صحیح دا دیتا سلائسنگ بھی کوش فدین آسان اگزمپل در کم دلا نا غلیشتا نورس سیدا دلتا برا شگورا منگ ویلیو دیجے پوری دام ویلیو دام ویلیو دا تو بیسنگ یوز کو دیتا پارا گا نا چکل تو لارڈ شے مثلا تا سر نیٹ کنیکٹیڈی سر اوس ګوره انټرنیټ کنیکټ دی نو ته به را شه دلته ګوګل ته ګوګل کې به ته سرچ کړې که نه کم یو دا دا دواړه ستا دي Now your website, for example, search messages. Search on Google. Where is that? Website, come you search. داوس زمون ویب سایت کولو شو او بلی که مون تمنیلز ندی ور کردی خواه گرافیک یا دلتی که سرچ کو دا سلیک کسی دا پارا دستا دی؟ سلیک یوز که؟ دا مون یوز کو خلق سر اون چه چیت کو گروپ چیت دا سر اون یوزتای پارا کن رفیور بیگر دی چیت کو چیت بس مون با دیده بار اما ریموٹ سسٹم بانده جاب کن که نا دوبائی که نو آغی ده بار سلیک شو اور ٹریکر شو آغای یو سکونو دین ایلاو کار نا سلیک کی زمون دول با ایمپلویز دی لگوز دا دی که نا دا دا پر اگزمپل دا زمون سر یو ویب سایت دی اس ماں تا خود دے دے سائز پتا نہیں لگی گا دے دے نو رائٹ کلک سیو ایمیجز ڈیسکٹاپ آن دے دا ماں سیف کو و دا ماں اوپن دا زمان سر دے ایمیج سائز دے تا اس تا پتے لگی جی دے سونا سائز دے نہیں لگی گا دا با مون کوپی کو لارڈ بشو فائل اوپن न्यू वो आखलो, कस्टम साइज जोड़ शो, कंट्रोल वी सर्वे पेस्ट। दस अमूक सर साइज रह गई है, दादे वो एक्चुअल ओरिजिनल साइज। गो टू इमेज में यू इमेज साइज सोना दे। 4167 9.014 उसके ताता द सेम याते दादे ना दा इमेज क्रॉप के, नो क्रॉप तब अलार्ड शुमुंग वर दवाई दे सर दा एक्स्ट्रा बैकग्राउंड होम انٹر بٹن چی پریس کو آغا با دیسی شی کراپ کشی اس مونگ سر دائی میں سائز جوڑ شو سمرا 3.67 667 7.389 دیتا کراپنگ ویڈ کراپ ایکسٹرا ایریا ختمی گو را اس ماں سیلیکشن باندے کراپو کو دلتا ماں خو سیلیکشن کڑے گا نا دورتے ماں تا دازے پکار دے لاندے ندے پکار کراپ با واقلو انٹر بٹن با پریس کو نو آغا ایریا با کراپ شی کم چی سیلیکشن شی صحیح شو دیده برو رسیده
نیکسٹ رول پسې دی سلایس باندې هو پوي شي ویګا پرسپیکټیو کراپ دی پرسپیکټیو کراپ دا کار کی چې دا وایم چې یرا دا ایریا دی کراپ شي خو په دې کې ماته دا زوم کول دی دا یو نو چې کوم زوم کول یا غیلا به سایز کم کوخه دا څه وی کوی انټر بٹن دا به زوم شي دا لاندې به زوم اوټ شي ګوره کاری درته هغه زوم شو موبایل چې کم دی هغه څه شو زوم اوټ شو که داسې درته نه ښکاري فایل ته به لاړ شي فایل کې به واخلئ یو داسې ایمیج چې تاسو ته سکویر شیپ کې راشي لکه مثلا زه رالم دی سپی سی ته ویب ته ویب فولډر ته او دې کې مو واغسته سکرین کې دا وال پیپرس زه ورته یم چې یاره ماته دا پکچر دی د دې سلیکشن کول دی خو چې دا ایریا ماته زوم شي دا لاندې زوم اوټ کړو نو د دې لپاره زه سایز څه کم انټر نو ما سره ګوره هغه غرونه چې دي هغه څه شو زوم شو چې کوم بوټ امیریا وه هغه څه شو زوم اوټ شو ګوره ښکاري درته دې د پورې پوه شې تا وګوره اوس به درته ښکاري که نه نیکسټ ور بسې دی فریم ټول بعض نیم ټایم مونږ ویب سایټ ټیمپلیټ جوړ کړو په هغې کې مونږ څه سیکشنز جوړ کړو داسې مونږ فریم جوړ کړو لکه مثلا زه وایم چې دلته به یو تمنیل راځي دلته به بل تمنیل راځي دلته به بل تمنیل راځي نو ما څه ما ورله بلاګس جوړ کړه بلاګس چې جوړ کړو فایل ته به لاړ شو اوپن کړو به امیجز یو دوه درې کنٹرول ٹی سره سائز کم کو ولی چې موږ ته پکچر سایز ورکوټي کول دي انټر ویب سایټس کې اکثر تاسو به سیم کتې دي کنه اوس دا دی دینا بعد ورپسې موږ ته بل پکچر پکار دی دا به ریموو کړو کلوز وی کړو دلته به راشو دا به ډریک کړو او دلته به راولو دا به دې کې دننه راځي صحیح شو نو هر یو کې به هغې سره ریلیټډ خپل خپل امیجز راشي بیا دا دی سلیکټ دی خو به راشو دا به هم ډریک کړو دلته دا به دی خوراو نو ګوره هر یو کې خپل خپل امیجز څه شو پلیس شو دې دې پر ورسېدې بیا آئی ڈراپ دی آئی ڈراپر باندې خو پوهېږې که نه کلر پک کول اوس زه د دې ټیم په شانتې ویب سایټ جوړول غواړم یا لاندې فوټر جوړوم فوټر فار ایگزامپل دې په بوټم کې جوړو دلته پورې نو ما څه واغستو آئی ډراپ کلر مې دې نه پک کړو زه ورته یم داسې فوټر ما ته پکار ده دې شیپ کې نو وا به خلو څه شیز نوې لیئر آلټ بیک سپیس یو فوټر جوړ شو کنه اوس زه دې کې ټایپ کول غواړم زه وایم چې ما ته په ایچ ټی ایم ایل کې ټیکسټ هم داسې ډسپلی شي نو زه به دلته ولیکم all rights reserved دا به سلیکټ کړو دې لپاره ورکو وایټ کلر دا به راولو دلته کنټرول ټی سره راځي سایز ترانسفارم به کړو دلته نه به سایز انکریز
دے دے پر اور اسی دے سر دا تاس بیک سلیش ہارڈ بیک سپیس ہارڈ بیک سپیس دا سر اپ جے پر ہاں او گدین ابیا پر ہیڈنگ گم جوڑو اسی ایز ا سیمپل چاہتا کنا نو ارٹ سر میں دے کاپی وا غستا پر دلتا بور کی راول یو دین اور ٹیکس نہ میں کاپی وا غستا دے کی بولی کو ٹیکس سرا لوگو لوگو میں لکھا دے یو سائٹ تا بل سائٹ تا بکی بٹن را وستر غوڑو بٹن دے لب اور کو ہوم بٹن آلٹ کنٹرول شفٹ پلس رائٹ ایرو سرم کاپی آخری لکھا کنٹرول شفٹ پلس رائٹ ایرو رائٹ ایرو مین رائٹ سائٹ تا کاپی ہو آلٹ کنٹرول شفٹ پلس رائٹ ایرو داشوا گیلری داشوا ویڈیو آلٹ کنٹرول شفٹ پلس رائٹ ایرو صحیح نا داشوا کانٹیکس صحیح شو دلتا ور سره یو سرچ جوړو کنا سرچ دلتا ودا سی یو پټه جوړو دا به سبا ته ټمپلیټ ډیزاین روړه ها آلټ بیک سپیس دی لما کلر ورکو نیو لیئر مې واغستو آلټ بیک سپیس کنټرول ڈی سره سلیکشن آف شو دین مې آلټ سره کاپی واغستا کنټرول ٹی سره ٹرانسفارم راځي سایز بور لکم دین از ا بٹن جوڑوں فار ایگزامپل کو دا بٹن کلر ما تا ڈارک پکار دی کنٹرول سره چې کله زب دی لیئر باندې کلک وکم ما سره دا لیئر سلیکٹ شي او دی کی زاغ استل غوړم لک ڈارک کلر ڈارک مطلب دا سے ڈارک آلٹ بیک سپیس هم کتا دل دا ورا شو کنٹیکٹ نہ وکاو پیو اف لیدا سی دا وشا مخ کرا ولو دے کی بولی کو سرچ یہ دے پور پوش ہے نتا زبم دا سے ٹیمپلیٹ جوڑ کے ٹیمپلیٹس بدا سو کے گا نا چھ گوگل کے بس سرچ کے ویب سائٹ ٹیمپلیٹس امیجز تا بلار سے دیکھے وہ واخلے ویب سائٹ ٹیمپلیٹس تا سر گورا ڈیفرنٹ راغلا لگ مشکل شانتے بابا کیوں گورو چاہ گا تاسو جوڑ کے خان لگا اس دام کھا دیں صحیح دا دیکھے دا یوی دا پیج دے خان دا باقی ایکسٹرا شاہ تبر سر ہے تول بجوڑا ویٹ ویزٹ داو گو رہے ہاں داری در دا آئی کن فائن در نا در دا ما آئی کنی ٹولی خولی دی تا سو آئی کن میں جوڑا وے تا تا نوے ماغی تا وے ماغی تا ما آئی کنی نی دی کڑی بوش وے تا سو بدا ٹول جوڑا وے اے ٹو زیٹ ہاں سنیما تصویر راو اسل میں درتا ہوں نا پرولے ایس ٹی ایم ایل کی خود درتا نا یاد ہم فوٹو شاپ کیا ہے بس ہوں دا واسی شاہ تا پیج دی اور سر بلو دا میں جوڑا ہوئی دا یا کم دا دا ما تمنیل چې درته وکړو دا سی دی کنه هغه چې په سلیکشن مې واغسته خو چې وایي کې نو صحیح ده سبا نه به بیا بل یو شي شو نه وکړه دا مې واغسته اوس به راشي شوسته شوس دا اوس دا شوز دے دا
दा मैं कॉपी को राइट क्लिक कॉपी और पेस्ट में को कंट्रोल वी कंट्रोल टी सारा ट्रांसफॉर्म राजी उधर तक मैं डिस्प्ले कर देख सो पुश में कॉपी का वर्क कर